کوم سټوډنټ چې ام بي بي اس نشي کولای د ام بي بي اس نه پاتې شي یا بي ډي اس نشي کولای یا نور داسې بي اس په هیلث ساينسز کې نشي کولای، بي اس انستیزیا نشي کولای، بي اس ریډیالوجي نشي کولای، بي اس نرسنګ نشي کولای، دا یو ډیګری نشي کولای. مطلب یا ور سره پیسې نشته یا وخت نشته یا نشي کولای هر څه مسله چې دا خو نشي کولای دغه. او بیا هم د شوق دی چې زه هیلث ډپارټمنټ ته لاړ شم، زه په هیلث کې څه کار وکم. دغه سټوډنټس لپاره دی 2 year پیرامیډیکل ډیپلوماس کوم ته چې ټیکنیشن ویل کېږي 2 کاله ډیپلوما دی. دغه 2 کاله ډیپلوما دی واخلي او په دې باندې دی بیا په هیلث ډپارټمنټ کې کار کولی شي. په دغه 2 کاله ډیپلوما کې ایم ایل ټي شته کوم ته چې موږ میډیکل لیبارټري ټیکنیشن وایو، ډینټل شته ډینټل ټیکنیشن، په دغه کې هیلث ټیکنیشن شته کوم ته چې میډیکل ټیکنیشن وایو، په دغه کې کارډیالوجي ټیکنیشن شته، په دغه کې انستیزیا ټیکنیشن شته، په دغه کې او ټي ټیکنیشن شته، په دغه کې ډایالیسیس ټیکنیشن شته، په دغه کې فزیوتراپي او فارمیسي او ارتوپیډیک ډیپلوما کې هم شته. دا 2 کاله ډیپلوما دی په 4 سیمستر کې کمپلیټ کی. په 2 کاله یعنی مطلب په 4 سیمستر کې دا ډیپلوما کمپلیټ شي. او تاسو ته مو ویل دا د هغه سټوډنټ لپاره دی چې هغه ام بي بي اس نه کوي، هغه د بي ډي اس نم پاتې شي، بي اس هم نشي کولای 4 کاله ډیګري شي. دا الیجیبিলিټي دا چې تا میټریک کړی په ساينس کې او 45% مارکس ته اخستي نو ته د ډیپلوما ته الیجیبل ته په دې ټیکنیشن کې اډمیشن اخیستل شي. بیا ستا خو خلا کبه دې کې ته هیلث ټیکنیشن کول غواړي، کبه دې کې ته کارډیاک ټیکنیشن کول غواړي، ک او ټي ټیکنیشن کول غواړي، ک لیبارټري ټیکنیشن کول غواړي، ک ډینټل ټیکنیشن کول غواړي، ک انستیزیا ټیکنیشن، ک فزیوتراپي، ک کارډیالوجي، ک هر یوي دا ستا خو خلا او چې میټریک دې کړی او په ساينس کې دې کړی 45% مارکس اخیستي نو ته دا 2 کاله ډیپلوما کولای شي. آیا د دې څه سکوپ شته کنه؟ د دې فیوچر شته کنه؟ په دې باندې ماته جاب ملاویدلی شي کنه؟ په دې باندې زه کلینیک کولی شم کنه؟ د سرکار د طرفه د ګورنمنت د طرفه کته ته جاب ملاویږي نو په 12 سکیل باندې بدلېږي. د ګورنمنت د سایډ نه چې کلم ټیکنیشن پوسټ راشي، کاغه د ایم ایل ټي دی، کاغه د ریډیالوجي دی، کاغه د ډینټل دی، کاغه میډیکل ټیکنیشن دی، که هر یو دی او 12 سکیل باندې ته د ګورنمنت جاب ملاویدلی شي. تاسو په مختلف هاسپټلز کې، په بي ایچ اوز کې، په آر ایچ سیز کې، په سی ایچ سیز کې لیدلی چې دا ټیکنیشن موجود وي په 12 سکیل باندې کار کوي. بیا د دې پروموشن کیږي 14 تمزي، 16 تمزي او 17 تب کې هم خلک لاړ په دې 2 year ډیپلوما باندې 17 او 18 سکیل ته خلک ورسیږي. نو د ګورنمنت جاب هم شته. یو کس ته ګورنمنت جاب ملاو نشي نو د پرایویټ جاب هم کولای شي. پرایویټ هاسپټلز کې دی په دغه ټیکنیشن پوسټ باندې لګیدلی شي. په کوم ټیکنیشن پوسټ باندې چې په ګورنمنت هسپتال کې لګي په هغه پوسټ باندې دی په پرایویټ هسپتال کې هم لګیدلی شي. دا یو سوال پیدا کیږي چې آیا د خلکو ته د خپل کلینیک اجازه شته کنه؟ د خپل کلینیکل پریکټس کولای شي کنه؟ بالکل دیو ته د یو لیمټ پورې د پسټیټ د حد پورې اجازه شته چې دا پیشنټ اټینډ کی او هغه ته پسټیټ ورکي. او تاسو به کتلی په مختلف علاقو کې هم دې پریکټیشنرز، هم دې ډیپلوما والا، هم دې پیرامیډکس والا خپل کلینیک کولاو کوي او د علاقې خدمت کوي. آیا د دې بهر سکوپ شته کنه؟ په فارن کنټریز کې د دې سکوپ شته کنه؟ آیا په دې باندې جاب ملاویدلی شي کنه؟ په دې پیرامیډیکل، په دې 2 year ټیکنیشن باندې، په دې ډیپلوما باندې خلک په سعودي عرب کې، په کویت کې، په قطر کې، په دوبۍ کې، یو ای کې، په دې ملکونو کې جابس کوي او ښه ښایسته سیلریز په هلته هغوی ته ملاویږي. که کوم سټوډنټ ام بي بي اس ونه کړي، بي ډي اس ونه کړي او د بي اس وس هم نه لري، بي اس هم نشي کولی او بیا هم دا شوق لري چې زه په هیلث ډپارټمنټ کې کار وکړم، نو د هغوی دپاره بهترین لار چې ده هغه 2 year پیرامیډیکل ټیکنیشنز ډیپلوماز دي. په کار دا چې هغوی 2 year دا پیرامیډیک ډیپلوما وکړي او په دې باندې خپل مستقبل جوړ کړي.